बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्माउल अफ़आल। फ़स्लुन अस्माउल अफ़आल हुआ कुल्लु इस्मिन बिमानल अम्र वल माज़ी। शाह तो 13 वर्ज़ में दे अस्माउल मौसूलात आखिरी इसम मौसूल अलिफ लाम हुए अप मना दे अल्लज़ी भी वो पसीला से इसम फ़ाइल या इसम मफ़ऊल अर्सी लका अज़्ज़ारिबु ज़ैदन चे दग मना दो अल्लज़ी यज़रिबु ज़ैदन यानी हगा कस चे वाई ज़ैद लरा औ जानिल मज़रूबु ग़ुलामुहु या रोग़ई मोता हगा कस चे वाला शुवा दा ग़ुलाम दे द अल मज़रूब वो अज़्ज़ारिब बंदे चे की अलिफ लाम दा अप मना दे अल्लज़ी। बिबिया मुसन्निफ़ रहमतुल्लाह अलैह दा ख़बर उकड़ा पसीला से कचरे मफ़ऊल वो या दे लफ्ज़ ना दे गायद यानी दे ज़मीर राबित हज़फ कौल जायज़ दी लका क़ाम अल्लज़ी ज़रबतो इस अल्लज़ी को इसम मौसूल दा ज़रबतो फ़िल फ़ाइल वो मफ़ऊल बिही दा जुमला फ़िअलिया ख़बरिया दा सिला दे अल्लज़ी मौसूल दे पूरा दो वो ज़रबतो ना ये अगा दे अल्लज़ी दे पूरा चेकी गायद ज़मीर वो आय हज़फ करा दा। बिया मुसन्निफ़ रहमतुल्लाह अलैह अय्युन व अय्यतुन दगे पर बारिश फरमेल चे दा द्वारा मुग़रब दी मगर पर एक सूरत से वे दिए मबनीवी कचेरे सदर सिला दे दिए हज़फ शुए वहाँ लकदा कौल दा अल्लाह ताला सुम्मा लनंज़िअन्ना मिन कुल्लि शीग़तिन अय्युहुम अशद्दु अला अर्रहमानि ग़ैतिय्या प्रदेश अय्युहुम दे महल इस्तिशहाद दा दहमीज मकसद सोई अय्युहुम दा अय्युहुम से दाइन अय्युन इस्तेमाल करा दा वो मुज़ाफ़ था हम ज़मीर था वो दा बाकी जुमला चे दो अय्युहुम नबादा अशद्दु अला अर्रहमानि ग़ैतिय्या दगे तवियाई सिला दे अय्युन इस प्रदेश सिलाश्ता खु सदर सिला नश्ता अशद्दु अला अर्रहमानि ग़ैतिय्यान चे डेर सख्ता पर रहमान बोंदे दाई दे जहता ज़खा दे नफरमानी है इस दाई सेकता अगा हुआ ज़मीर अगा महज़ूफ़ था इस अय्युहुम अशद्दु दगे नसमुरत अय्युहुम हुआ अशद्दु दा सूरत ये मबनी दा वो बकाया सूरतीना चे दी अगा मुग़रब दी लका ये ज़ले नक्शा पर जहन शुरू वाली अय्युन व अय्यतुन दे द्वे खालिना खाली नवी या वे मुज़ाफ़ी या वे मुज़ाफ़ नहीं कचेरे मुज़ाफ़ बे सदर सिला या मज़कूर भी या मज़कूर नवी का सदर सिला मज़कूर हुआ बिया दाई मुग़रब दा का सदर सिला मज़कूर हुआ बिया दख टेम से दाई मबनी दा वो का मुज़ाफ़ नु बिया दाई दे द्वे खालतेना खाली नवी या वे सदर सिला मज़कूर भी या मज़कूर नवी दगा द्वारा सूरतीना मुग़रब दी नन दे इसमें मबनी सलाराम किस्म अस्माउल अफ़आल अफ़आल जमदु दे फ़िअलुन अस्मा जमदु दे इस्मुन यानी दे फ़िअल नोमिना अच्छा हमिश्तो से इब्तिदा से वेली दी चे इसम गुशी शाइदा फ़िअल गुशी शाइदा व हरफ गुशी शाइदा खुदा दा से इसम चे दाई बयाक वक़्त इसम यावी व फ़िअल यावी दे फ़िअल मना पर से प्रतावी अस्माउल अफ़आल अस्माए अफ़आल हुआ कुल्लु इस्मिन हगा इसम दा बिमानल अम्र वल माज़ी चे पमाना दे अमर वो माज़ी सरावी नहु रवाइदा ज़ैदन पदा जुमला से रवाइदा दा पमाना दे अमर दा दे दगे जुमले मनाशला आई अमहिल हो ज़ैदन अमहिल हो सुमना मोहलत वेरका अमहिल हो दे बाब इफ़आल नदा अकरम हो पवज़न बंदे सीगा अमर हाजिर मारूफ तो रवाइदा मनाशला अमहिल हो इस रवाइदा पखपला मबनी दा पदाल बंदे हमेशा पर हर सूरत से फ़तखार से हो माना दे फ़िल पर से प्रता दो चे रवाइदा लफ्ज़ ये माना है दो चे मोहलत वेर का वही हाथ ज़ैदुन दगे माना दो बाउदा ज़ैदुन हाई हाथ अखपला ज़ाती माना बाउदा लरेश दूर हो गया इस हयाता से दिफिल माजी मना प्रता दो वो पर रवाइदा से दिफिल अमर मना प्रता दो दगे द्वे पेश लोस्ता या खुवे दावी अस्माउल अफ़आल चे हर हगा इसम चे पमाना दे अमर वो दे माजी वी लकदा दवा मिसालिना वो लिया अव गला वज़न फ़गाल लिया पर वज़न दे फ़गाल वी बिमानल अम्र मिन अथ-थुलाथी क़ियासुन ये उसरा जिक्र करा था वो मिन सलासी क़ियासुन बेमानल अम्र
دغه شی بیا دوشتا وهو دغه شی وهو شتا اشتا شامول چې بمان الامر نه بعد بمان الامر من الثلاثي قياس دا سلی کلی دی وهو اشتا وهو شتا به نه مو چې عبارت تاثیر لګیږي چې شا او غلا وزن فعال یا اسم فعل په وزن د فعال وي بمان الامر په معنا د امر سره وهو من الثلاثي قياس ودا د ثلاثي مجرد نه قیاس تا یعنی صرفی قاعده شتا پشه کا نزال په وزن ده فعال دا بلا کاف چې دا سره د حرف تشبیه ده لکه نزال بمعنى انزل اترو نزلا ينزلو اترنا دغه نه امر حاضر معروف تا نزال په معنا ده انزل وتراک بمعنى اترک وتراک په معنا ده اترک اینه اسماء افعال چې دا غشا یو ته پزړه لري کنه دا روایدا وهیحات د هوتو سن خوامیر شامل وي خو دوی چې دینه دا خبره ور اضافه کړه دا چې سه بوند کې تو به شي چیږي بیا لشکې تفصیل زیاتېږي دغه کې تو به شي د روایدا و د هیحات نه علاوه دا وزن یا پشه اضافه ک چې لیا اسماء افعال په وزن د فعال وي په معنا د امر وهو وهغه من الثلاثي قياس وهغه د ثلاثي مجردنا قياس تا د قياس مطابق ارسي كنزال لكنزال بمعنى انزل وترك بمعنى اترك شادو ویرسا د اسماء افعال سبق باس دینه بعد اسم مصنف یو وزن دغه فعال ذکر کوي خو اسم فعل و نه اسم فعل و نه خو په دا وجه ذکر کوي چې فعال اسم فعل وزن یاده و دغه فعال د درې نره مغانی د پرارسي اسی ځکه په دغه ځای ذکر کړل دغه مناسبت ته پوره چې وزن یې یو ده و بل دغه صيغه شه عادل یاده نو دا دوا مشابهتین دي دغه دوه مشابهت په وجه سره په دغه ځای ذکر کړ و به په دغه وجه باندې دی مبني یاوي ويلحق به و لاحق کول شي به په دغه وزن سره د فعال اسم فعل ول وزن سره بمان الامر لکه نزال و تراکه دغه پره لاحق کوشي فعال مصدرن فعال حال ده مصدر شه معرفتن مصدر معرفتن مصدر معرفه کفجار لکه دا فجار شه په کاف چې دا حرف تشبیه ده فجار په معنا ده الفجور الف لام سره معرفه الفجور نافرمانی پشکورا فجرن ثبوت وي په تیارې شته شي نشلی د فجر چې شي شپه تیرا شي او رونو کې غلیه ایس فجور هغه ګناه ته وي چې پشکورا خلق کوي ایس دغه رنګه الفجور دغه مصدر معرفه شو چې الف لام په داخل شو اس دغه فعال وزن چې د اسم فعل نوي د درې قسمه ده یا فعال مصدری وي یا فعال صفتی وي او یا فعال علمی وي د درې قسمه نه دي اس د درې قسمه نه تشای مصنف یو قسم داو چې بیان یې تیر شو کفجاره بمعنى الفجور په معنا ده الفجور او صفه للمؤنث یا دا وزن د فعال باندې چې کیما صغار سي او صفات وي د پوره د مؤنث نحو لك یا فساق بمعنى فاسقتن فاسقه شزنا د فسق کول ولا فسق معنا ګناه اس دغه شه دا سوچ وکایي چې فساق دا سه نه چې به تو یا چې دا خو تای تانیس نشته او سره دا مذکر ته تو ژغور کړای چې فساق نه دا به فورا به ذهن ته دارو ولې چې وزن د فعال یاشته د په اسماء افعال شه او اسماء افعال چې دی هغه بخپل مشاهیر مثالی نه دي لکه نزال و تراکه او دینه بغیر د فعال په وزن باندې چې کیم دی اب درې قسمه دی یو مصدر معرفه وي یا صفت مؤنث وي دینه صفت للمؤنث اس فساقه د صفات څخه د مؤنث ته پورا فساقه شه اگر کتا نشتا خو دو په معنا ده فاسقتون دو و ولکاغه دا
د فعال په وزن مؤنث دوا صفتونه روغل لکه بمعنى لاکغتن لاکغتن هغه شزینا چې نفس پرست وي نفس پرست کمینه او غلمن د فعال دریام قسم شو فعال علمی وتوی للاغیان المؤنثه د معین مؤنث ته پورا معین شزینا ده پورا یعنی د شزینا علم د شزینا علم کا قطام لکا قطام قطام دغه معدول دا د قطامانا قطاما مزیدو سمانا اشتهل لحم د خواهش وکړو د غوښه د خواهش وکړو د غوښه لکه تاسو چې کتاب ختم کی جرمنه جمع کی او ویسه خواهش وکړي د ثبوت شا قطام اللحم نو دغه ماده نه قطام په وزن د فعال لغله ده د مؤنث علم ده دشه دغه معنا پرتا دو چې غوښه پسند کوي وغلاب قطام په معنا د قاتمتون وغلاب په معنا د غالبتون قاتمتون چې غوښه خوشای وغلاب غالب چي وخزوار شا دغه اسم علم دی قطعام غلاب و حضار وهذه الثلاثه ليست من اسماء الافعال ودا دري ندي د اسماء افعالنا ودا دري ندي د اسماء افعالنا وانما ذكرت ها هنا للمناسبه وبشکه دوغش ذکر شل د پورا د مناسبات یعنی فعال مصدری فعال صفتی و فعال علمی چونکه وزن یې د فعال اسم فعل سره برابر ده په دا وجه د دوی ذکر کړل خلاصه د سبق داشلا چې اسم فعل هغه اسم دا چې په اعتبار د وضع د امر حاضر معروف یا د فعل ماضی د پوره وضع کړه شوی لکه روایدا و هیهات روایدا په معنا د امهل هو و هیهات په معنا د بعودا امهل هو مهلت ورکا و بعودا دور هوا بلا خبره دغه سبق نروتلا چې اسماء افعال زخایوا صيغه دو فعال چې اپ معنا د امر دو او دا د فعال وزن د ثلاثي مجرد نه د قياس مطابق روغلا ده لکه نزال په معنا د انزل و تراکه په معنا د اترک و ضرب په معنا د اضرب و کتاب په معنا د اکتب وغیرہ یعنی دا وزن چې اسم فعل سے استعمال شي قرینه ته وګوره ته قرینه شي چې دا وزن فعل استعمال ک لیدا د مؤنث نوم دا علم دا یا د مؤنث صفات دا یا دا فعال مصدری دو هغه قرینه نه وي ته به پته لګي بل خبره مصنف مشته دا شي چې فعال د اسم فعل نه علاوه درې قسمه دو یو فعال مصدری دو چې سرانګه فعال بمعنى امر مبنی دو اپلا اسم فعل تغرانګه فعال مصدر معرفه یا مبنی دو معاملې د مبنی سره کېږي دغرانګه فعال دیوی مؤنث صفات تا دغه چې سرانګه فعال د امر حاضر ولا مبنی دو دغرانګه به دغه یا مبنی وی لکه یا فساق یوتا بدکوری زنانا دا فساق وزن د فعال دو او د فاسقتون په معنا شه دو د مؤنث صفات تا یعنی نافرمانه شزا لکه په وزن د فعال دو لاکغتون په معنا شه شلا د مؤنث صفات تا لاکغتون کمینی عورت فعال عالمی چې دیوه معینه شزه علم ده دا یا د فعال په معنا د امر حاضر سره دو ملحق شلا و یعنی هغه غونډه وزن ششلا نو مبنی شلا دغه غونډه لکه قطعامه دغه دی وزن نوم ده غلاب دغه دی وزن نوم ده خزواره دا د یوستری نوم ده دا ټول مبنی وی اس دا سول پیدا کړي چې مصنف فعال مصدر معرفه فعال صفتی او فعال علمی اسماء افعال په فصل شویل ذکر کړل دغه جواب دادا چې دغه درې سره صيغه د اسماء افعال سره یو مناسبت ده ا مناسباتی په وزن شاده او په عدل شاده وزن شه مناسبت دغه ده چې په ظاهره وزن د دی یو ده
و په عدل شه مناسبت دادا چې فعال په معنا د امر مبالغه د پرادو فعال په معنا د امر مبالغه د پرادو و دو د خپل ماده نه ارمادولا شوې دو مبالغه د پر کی مې وا بمانی امر نزال و تراکه دغه شی مبالغه دو اسه اتروک چې دی هغه اما خبره دو او بیا فعال شي مبالغه زیاته دو فعادل شي مناسبت دادا چې فعال په معنا د امر مبالغه د پورا د امر نه ارمادولا شوې دو ٹھیک شلا یعنی د انزل نه نزال ارمادولا شوې دو په دا وجه چې نزال شي مبالغه زیاته دو انزل شي نشتا د غرانګه د درې سره ارمادول دی فجار د الفجور نه فساق د فاسقتون قطام د قاتمتون او غلابه د غالبتون ارمادولا شوې دي نو د دې مناسبات فعادل و په وزن شه د فعال اسم فعل سره دا په دا وجه دی مبنی اصل و په دوه ځای شي رویا وړل او دا هزار چې دا درته د حاضرتون ستره